السلام علیکم یو دلی بیا دی مادی طرفنا ټولو کلی ولاتا سلامونه او دوا زباس خپل موټر کې نوسته ما کور سره نو راوته ما وخت او بجی نو ما ان شاء الله دو هیټینګ بو برابر شي سکول تلو ته ځون ته راما نو یا تیره دا رنو خو نشته ده او بل ای ټیمپریچر ریډینګ مې دته ډسپلی والا وشه د سرینه نه یا وال نه د ویډیو کې ماینس ون منی اینن شی خو ډیره یخنی ده خو دا ده چې واوره نشته ده او آیس نشته نو دا حساب ده په ولایت کې خو په لندن طرف ته اورمه چې کنه واوره لغونه زیاته شوې ده او مانچستر کې نو که په نورو ځایونو کې چېرته واوره شوې وي نو اوس ماته پاته نشته خو برمنګم کې چې څومره مې علم ده نو برمنګم کې داسې ډیره زیاته واوره نه ده شوې.